它西路还是要过来先西路还是？西路啊，过来先西路呀。来那那那那地方嘛，把皮子儿给。嗯。来那那那那地方嘛，把皮子儿给。嗯。还有这边呢，我给你买把 ice cream 过来。对了，还得。زما جانان دے سستا جانان خود نہ دے زما جانان دے سستا جانان خود نہ دے اگر اتو وی وی غلے کینا دا زما جانان دے سستا خود نہ دے ما ور تو وی ما دا خبر خو زما مرگر کڑلا چی دا ستا دے نو اگر اتو وی صدمی لینا خود نہ دے راوستے سستا خود نہ دے واوا حد پدی کی می یو پیر خپل جانان پارک ته بوتلو پدی کی می یو پیر خپل جانان پارک ته بوتلو اغل ترا پس بیا دشمن راغی وای دا سوک دی نو ما ورته وی مای داستا جانان خو نه دی دا خو زما جانان دی نو ته زما سرا په هر ځای کی ولی شرکه ما وی ته زما سرا په هر ځای کی ولی شرکه دا زما جانان دی سستا جانان خو نه دی واو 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 حد دی دیر خواه زبردستی زبردستی.